زه کریم خان صادق د اکټو سپینغر زمریانو لوبډل مشر بالکل شپږیزه کرکټ لیگ چې په افغانستان کې ډیر مشهور لیگ ده مونږ ای پی ایل هم لرو خو هغه ای پی ایل د هیواد نه بهر کیږي او شپږیزه خوشبختانه په داخل د افغانستان کې کیږي خپل مینوال په ټلویزیون ګوري مینوالو تنده پی ماتیږي خپل ملي اتلان ګوري او زمال نظر مونږ لوبغاړي هم ورته هر کال ډیر زیات لیواله چې دا به کله شروع کیږي نو ډیر یو خوندور ټورنمنټ ده ډیر یو وخت فری زمینه برابرېږي ټول هیواد ور سره هغه هغه توجه ور سره فکر ور سره بدلېږي نو انشاءالله دا ځل د تیر په څیر به بیا په هماغسې په جوش ولولې سره ترسره کیږي ډیر ښه ټیم سره سره دی خوشحاله یم چې شپږیزه کې لوبه کوم او الله دې وکړي چې مینوال هم دا ځل شپږیزې نه خوند والي نو الحمدلله څومره لوبغاړي چې مونږ سره دي ټول د سپینغر زون اړوند دي اکثریت نو کمبینیشن پخوانه ډیر ښه جوړ دی ایوبی ګراوند کې 2500 رن زدل ته دې نمخ یو ټورنمنټ کې د پوره کېدل نن مونږ تاسو مو ګټلو په مشکل وخت کې مې دې لپاره بیټنګ وکړو چې مونږ ټول لوبې په شپږیزه کې سهار کې لرو نو مونږ ویل چې هغه مشکل کنډیشن سره لوبغاړي عادت شي مونږ یو سل اووه شپېته ټارګیټ په آخري اوور کې 14 رنزه کابل بازار ته په کارو چې دی هوم ګراوند دی هغوی رانه پوره کړل نو دې نه دا معلومیږي چې انشاءالله ما سره ډیر قوي بالنګ ښه بیټنګ ښه فیلډنګ دی ډیر زیات ډاډ یم ڈریسنگ روم ماحول ډیر ښه دی لوبغاړي ډیر زیات انجوائے کوي خپلو کې یو بل سره یو بل ډیر سپورټ کوي او همدا د یو کامیابې لوبډلې راځي انشاءالله باوري یم چې دوه ځل سپینغر ټایګر چمپیئن شوی ده او الله دې وکړي چې دریم ځل باندې هم دغه لوبډله بریا ته ورسوم سپینغر د کرکټ کور دی نورو لوبډلو نه مینوال ډیر زیات لري دا مونږ ډیره خوشبختي ده او دې نه علاوه ډیر داسې نوي نوي ځوانان راسره راغلي دي چې مینوال دپاره دا لومړی ځل به ښه بالران به وګوري ښه بیټسمینان به وګوري انشاءالله سپینغر استعداد به وګوري نو دوه ځلې چې مونږ ګټلی دی نو دا اندازه لګېږي چې مونږ لوبډله دا ځل هم ډیر په شوق سره راغلي دي نه علاوه مونږ سره ټیسټ کرکټر پاکستان کې تقریبا 1500 فرسٹ کلاس وکټې لرونکی ریاض افریدی راسره کوچ دی هغه هم د 20 کرکټ ډیر زیات ایکسپیرینس لري نو دغه د مونږ افغانستان کې یو خبره پخوانه ډیره مشهوره ده د مونږ خپل کوچ ستا د مونږ دغه لوبغاړي ریسپیکټ نه لري دا یې مال نظر ښه خبره په دې خاطر مونږ بهرنی کوچ راغوښتی هغه هم پښتون دی په پښتو ژبه ورسره غږېږي نو دا هم پلس پوینټ دی نو انشاءالله ډیر زیات امیدوار یو چې انشاءالله ښه نتیجه به ورکوو شپږ واړه شپږیزې چې تېرې شوې دي ډېرې انټرسټینګ ډېرې ګرم جوشه مینوالو هم مونږ ته دا ټورنمنټ ډېر رنګینګ کړی لوبغاړي هم ډېر هارډ ورک ډېره زیاته خواري کوي د ما د اول شپږیزې هغه یاداشت ذهن ته اوس راغلل فاینل لوبه وه زما په خیال عمو لوبډلې سره او هغه لوبه مساوي شوله بیا سوپر اوور راغی سوپر اوور کې هغه وینینګ شاټونه شپږیزې سپینغر لپاره هغه تلولي ما وګټله چې تر ننه پورې سوشل میډیا کې ما هغه ویډیو هغه یو اوور سوپر چلیږي زما ډیره بهترینه خاطره وه انشاءالله ډیر عمر به زه یاد ساتم د نورو شپږیزو په پرتله دا ځل ټول ټیمونو کې ځوان لوبغاړي ډیر زیات دي او ټول لوبغاړو تمرکز په هغه سینیئر لوبغاړو ده چې هغوی ښه کارکردګي وکړي کرکټ د میدان لوبه ده کم ټیم چې په میدان کې ښه لوبه کوي هغه به په دې هغې ورځې چمپیئن وي د مونږ دپاره هر یوه لوبه د فاینل غوندې اهمیت لري او انشاءالله مونږ سیمی فاینل فاینل پورې بیخي ریلیکس کیږو نه هر یوه لوبه مونږ ته داسې ده چې مونږ باید فاینل وګټو خو زما له نظر نه مس عینک لوبډله لږ ښه ده ښه لوبغاړي ورسره دي سینیئر لوبغاړي دي مونږ سره چېرته نجیب زدران او ظاهر پختین وای نو بیا ما تاسو مېږ دلاره نه ټولو ټیمونو ته چیلنج ورکړو چې سپینغر به ګټي خو بیا هم سپینغر ټیم هم د چا نه کم نه دی